السلام علیکم سټوډنټ امید لرم چې تاسو ټول به ښه او خپل ژوندګۍ نه به خوند اخلئ. نن زموږ چې کوم لیکچر دی کې به مونږ ګورو چې جوپیټر نوټ بک مونږ څنګه یوز کوو، مونږ څنګه اپریټ کوو او په هغې کې څه فنکشنالټي دي، مونږ څنګه یو فایل جوړوو، مونږ څنګه یو نوټ بک جوړوو پکې او څنګه مونږ هغه سیو کوو او څنګه مونږ یو نوټ بک چې کوم دی هغه اپلوډ کولی شو. نو راځئ چې اول مونږ سټارټ کوو. اول نه څنګه چې تاسو اناکونډا به اوس تاسو انسټال کړی وي، نو اوس که تاسو اناکونډا انسټال کړی وي نو مونږ به دلته نه وینډو بټن پریس کوو. نو وینډو بټن چې کله تاسو پریس کوئ تاسو سره به دا لوکیشن راشي. نو دلته کې سرچ ورکړئ پکې چې جوپیټر نوټ بک، دلته به تاسو ته راشي چې جوپیټر نوټ بک څنګه چې دا مونږ اوپن کوو. نو لږ باندې صبر وکړئ، نو دا به لوډ شي. چې کله د لوډ شي بیا به مونږ منګیدو. ښه جي، دا دلته کې لوډ شوله او یو تاسو ته د فرنټ سکرین باندې دغه شی راغو. ټیک شو، نو دغه تاسو هغه فایل ښیي چې کوم ځای کې تاسو جوپیټر انسټال دی او هلته کې کوم فولډر دي تاسو ګورئ. دلته کې د رننګ چې فایلز کې به تاسو ته ټول فایلز ښیي، په رننګ کې به تاسو ته ښیي چې کوم نوټ بکس تاسو والا په رننګ کې دي. خو دلته کې چونکې مونږ یا څه رن کړي نه دي نو مونږ ته نه راځي. نو داسې شانې کلسټر هم وي. نو اول راځئ چې موږ وګورو چې نیو فایل به څنګه جوړوي. نو نیو فایل دلته کې راشي، دلته کې اپلوډ بټن دی او دلته کې نیو بټن دی. نو که نیو باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته ډېر آپشن راځي، که تاسو ټیکسټ فایل جوړوئ، فولډر جوړوئ او ټرمینل جوړوئ. نو موږ ته چونکې پایتن 3 پکار دی ځکه موږ به پایتن سره کار کوو. نو دلته تاسو ته ښکاري هم چې دلته کې لیکي کریټ ا نیو نوټ بک وذ پایتن 3. چې څنګه په دې باندې موږ کلیک وکړو نو موږ سره به یو نوټ بک اوپن شي. اوس ګورئ نوټ بک څنګه ښکاري او کې څه څه وي. نو که تاسو دلته کې وګورئ، تاسو ته دا نوټ بک اوپن شو. دلته کې ښیي چې لاست چیک پوینټ ا فیو سیکنډ اګو. اوس موږ جسټ ناو موږ اوپن کو او دلته کې تاسو سره آپشن دي فایل، ایډیټ، ویو، انسرټ، سیل، کرنل، ویډګیټس او هیلپ. او بیا دې نه علاوه دا سیو بټن ده کې سیو تاسو کوئ او دا پلس که تاسو دلته کې یو سیل دننه کوئ، مطلب نیو سیل پکې کوئ. نو دې ته موږ بات کړو. اول تاسو دا وګورئ چې دلته کې لیکلي دي انټایټلډ 7. نو دا تاسو ته د فایل نوم دی. نو دلته کې د فایل نوم چینج کولی شم. زه به دلته کې ووایم سپوز چې ډیټا ساينس course with CyberPashto by Hassan Ashik day 5 suppose. ٹھیک شو، نو دلته کې دا رینیم کما. نو تاسو وګورئ دلته کې مونږ څه وایي، دا وایي چې اخخه مونږ په فایل کې نوم کې دغه نشو یوز کولی. ټیک شو، نو دلته کې که مونږ اوس رینیم کوو نو دا فایل نوم دلته کې راغو، اټومیټیکلی دلته کې سیو شو. ښه جي، نو دغې ته مونږ وایو سیل. ټیک شو، او دې سیل کې مونږ دننه کوډ لیکو. هغه کوډ مونږ څنګه لیکلی شو؟ سپوز تاسو دا ووایم چې دلته کې د سمپل ولیکم پرنټ ویلکم ټو ډیټا ساینس کورس. ټیک شو، نو اوس که دا زه رن کوم نو سمپل دلته کې لیکلي دي رن. که دې باندې کلیک وکړم نو دلته کې به تاته ریزلټ وښیي. نو د جوپیټر نوټ بک او د سیل فایده دغه ده چې ته سنګل لاین او ملټیپل لاینز هم دلته کې رن کولی شي او وداوټ دا چې ته پوره فایل رن کوې، چې څنګه مونږ په نوره مطلب په سپایډر کې یوز کوو یا مونږ په نوره آی ډي کې یوز کوو. ښه جي، نو دلته کې سنګل لاین مونږ هم رن کولی شو. اوس پته وایي چې سر دې ته مونږ نوټ بک وایو. نوټ بک ورته دا ځکه وایو چې په دې نوټ بک کې ډېر یو خاص فیچر دی. خاص فیچر څنګه دی؟ دغه دی چې کله چې مونږ سمپل کوډینګ کوو نو مونږ کمنټس چې کله لیکو مونږ داسې کمنټس لیکو. ټیک شو، یا دغه مطلب دوه هغه ورته ولیکو او یې پاسه دوه سلیش یې پاسه کمنټ ولیکو خپل. نو دلته کې جوپیټر نوټ بک راته وایي چې مړه کمنټ داسې مه لیکه. دا هغه وایي دې کمنټ خو هغې سره ته خپل نوټس هم لیکلی چې نوټ په څنګه لیکې ډېر اسانه دی. ګورئ اوس که دلته کې زه سپوز نوټس لیکم که نه، هغه دومره اسان دی. ورته ګورئ څنګه به وي. اول به زه دا سیل چې کوم دی دې به د ټایپ چینج کوم. ټایپ څنګه چینج کېږي چې دا اوس چې دې کوم ټایپ دی که نه دلته کې آی ان او د بریکټ دې سره راځي. نو دې دا مطلب دی چې دې کې مونږ دننه کوډ لیکو. که زه دلته نه چینج کړم مارک ډاون ته، ټیک شو، نو اوس تاسو ګورئ هغه ورنه ختم شو او سمپل ټیکسټ پاتې شو. اوس که دې کې زه ولیکم ویلکم ټو ډیټا ساینس کورس نو او دا زه رن کړمه نو تا ته به داسې ښکاري چې دا دلته کې جسټ ولیکای شو. پوه شولې د خبرې او اټومیټیکلی نیو سیل هم دلته جوړ شو. اوس دلته کې زه دلته لیکلی شم چې پرنټ ویلکم ټو سایبر پشتو لرنرز. ټیک شو، نو که دا اوس دلته کې زه رن کړم نو ما هلته کې یو نوټ هم ولیکی شو او ما ورسره کوډ هم ولیکی شو. نو د جوپیټر نوټ بک فایده دغه ده چې مونږ دې سره نوټس هم لیکلی شو او په هغې نوټ کې دننه مونږ کوډز هم لیکلی شو او دې کې دې نه هم ډېر لکه غټ چې کوم یو فایده ده هغه یو بله هم دی. ګورئ ورته دې کې دننه په دې نوټ کې دننه مونږ ایچ ټي ایم ایل والا ټیګز هم یوز کولی شو. څنګه؟ ګورئ ایچ ټي ایم ایل کې مونږ هیډینګ 1 دپاره H1 یوز کوو که نه،
نو دلته کې که زه H1 ولیکمه او دا زه رن کمه نو دا ګورئ دا به غټ ولیکلی شي H1 کې. ګورئ ویلکم ټو ډیټا ساینس کورس دلته کې ساینس کې ای پاتې شوې ده. ښه ویلکم ټو ډیټا ساینس کورس نو داسې دلته کې غټ ولیکلی شي او هغې نه علاوه د دې سره نور هم چې څومره HTML ټیګز دي ډېر ته په دې کې یوز کولی شي. نو د جوپیټر نوټ بک فایده دغه دی. اوس راځئ چې مونږ وګورو لږ باندې نور فیچر هغه دغه دی چې سر تا خو وایي چې مطلب مونږ به رن هر وخت وایو نو تاسو دپاره هر وخت دې دلته تللی ضرورت نشته. تاسو ډایرکټ شارټ کټ هم یوز کولی شئ. څنګه اول ما کوډ ولیکو سپوز چې پرنټ ویلکم ټو سایبر پشتو. ټیک شو. نو اوس که زه ډایرکټ رن کومه شارټکټ څه دی شارټکټ دغه دی چې مونږ به ووایو شفټ پلس انټر. شفټ سره چې کله ته انټر ووایې ورته ګورئ شفټ ورسره انټر نو ماته ډایرکټ دلته کې رن شو ویلکم ټو سایبر پشتو. ټیک شو. نو دا ډېر اسان باندې کار دی. او بیا که ته دې نه دننه لاندې یو بل سل ایډ کوې نو ته سمپل بی بټن ووهه بی هم نو بیلو مطلب دغه چې کوم سیل دی دی بیلو به دلته کې یو نیو سیل جوړ شي. او که دې نه بره ته سیل جوړی نو دې نه بره سپوز دلته کې ولیکمه که نه چې پرنټ above this. ګورئ ما به سپیلنګونو پسې نه نیسئ ښه پرنټ above this. زه وایم چې دې نه د بره یو سیل جوړ شي. ټیک شو. نو څنګه به ووایم جسټ دا سیل به کلیک کړمه دې سره به ای ووایم چې ای ووایي نو دې نه بره یو سیل جوړ شو. دومره اسان دی. په بي باندې بیلو لاندې ای باندې above بره سیل به جوړ شي. اوس که دا سیل ته ختمول غواړئ ډیلیټ کول غواړئ چې سمپل خبره دی دې لپاره ایکس به ووایئ چې ایکس ووایئ نو ختم شي. نو دغه زه ختمول غواړم ایکس مې ووایو دغه زه ختمول غواړم نو ایکس مې ووایو دغه ختمول غواړم نو ایکس مې ووایو نو دغه شانې دا ټول ما ختم کو. ښه جي اوس که تاسو دلته کې وګورئ دلته کې لیکلي دي LN3 LN4 مطلب لاین 3 لاین 4 مګر دا موږ سره لاین 1 دی او دا لاین 2 دی. نو که تاسو غواړئ چې دا لاین 1 لاین 2 شي نو تاسو به سمپل دلته کې دا ویلی شئ. نو کله چې دا وایي چې ریسټارټ د کرنل دین ری رن د هول نوټ بک یس موږ دا غواړو. نو کله دې باندې تاسو کلیک وکړئ او ریسټارټ اینډ رن آل سیل چې دې باندې کله تاسو کلیک وکړئ نو دا ټول نوټ بک په اتوماتیکلی رن شي د سټارټ نه. نو تاسو ګورئ نو دلته کې اوس لاین 1 لاین 2 شو. نو دغه شانې که تاسو ډېر کار وکړئ نو کله تاسو لاین مې بي اخوا مطلب پکې الټه پلټه شي نو تاسو بیا دې نه ټول نوټ بک رن کولی شئ چې کله تاسو نوټ بک فاینل شي او بیا دا لاین تاسو سیټ کولی شئ. خو دې ضرورت دومره نشته که دا مطلب تاسو رن هم کې او صحیح هم کې نه هم کې دې دومره غټ فرق نه پرېوځي. اوس راځئ چې مونږ وګورو چې مونږ دا نوټ بک سیو کولی شو څنګه شو. نو دا نوټ بک اتوماتیکلی سیو دی. خو که بیا هم تاسو وایئ چې نه زه دا سپیشل چېرته سیو کوم او چې ماته پته ولګي کوم ځای کې سیو دی نو تاسو د فایل نه سیو ایز باندې کلیک کولی شئ او دلته کې کوم ځای کې تاسو سیو کول غواړئ هغه پات تاسو دلته کې ورکولی شئ. او هغې نه علاوه که تاسو دا ګورئ چې دا کم نوټ بک چې دی د ما سره په کم ځای کې سیو دی نو تاسو دلته کې که هوم ته راشئ نو مونږ د هوم کې چې کله نیو فایل کریټ کول نو دا به په هوم باندې پروت وي. نو دلته کې ګورئ ورته ډیټا ساینس ویت سایبر پشتو بای حسن عاشق دلته پروت دی. نو تاسو دې ځایونه بیا کاپي کولی شئ او بل چاته په ایمیل کې سینډ کولی شئ بل ځای کې اپلوډ کولی هم شئ. نو اوس که دلته کې ګورئ که رننګ ته راشم نو مونږ سره یو نوټ بک دی هغه رن کېږي. ګورئ ته دلته کې دا لیکلی دی او دا وایي چې رننګ دا نوټ بک دی مونږ سره او پایتن 3 او دا مونږ دا شټ ډاون کولی هم شمه. نو شټ ډاون به څه مطلب وي چې دی ولا کوم کرنل دی هغه به سټاپ شي. نو بیا که ته دلته کې کوډ رن کوې هغه به رن کېږي نه هغې دپاره ته دوباره به دا کرنل ریسټارټ کول ته غواړي. نو دا لږ باندې انټروډکشن و زمونږ د جوپیټر نوټ بک بارے کې. نو که تاسو ته څه په دې کې پرابلم وي تاسو ماته په کمنټس کې لیکلی شئ. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به تاسو ته یو بل شی ښیم هغه شی ډېر انټرسټینګ دی هغه دی ګوګل کولیب هم د جوپیټر نوټ بک باندې دی. خو هغې فایده دغه دی چې تاسو دپاره څه هم انسټالیشن ضرورت نشته بس جسټ ګوګل کولیب ته لاړ شئ په براوزر کې او اتوماتیکلی آنلاین فری آف کاسټ تاسو ته یو هغه میلاو شي تاسو ته یو جوپیټر نوټ بک میلاو شي چې هغې کې هم دغسې کار ته کولی شئ کوډس پکې رن کولی شئ. نو امید لرم چې تاسو نن چې کوم کورس دی کې به تاسو به ډېر څه پکې زده کړي وي. تاسو کوېسچنز وي نو تاسو په کمنټس کې کولی شئ انشاءالله زه به تاسو ته جوابات درکړم. د لیکچر نه الله حافظ.